ستړي مشه درنو مینوالو د ایمرجن لوبډلې پیلان په سکواډ باندې د غاز دوی په تمریناتو ورتلن کلوب باندې خبرې کوو. جلال صاحب هم خبرونه کې را سره ده. جلال صاحب ستړي مشه مننه سنسور صاحب. لوبډله به حتمان لیدلې وي البته اوس خو څلور کسیز نوم لړل اعلان شوی څنګه لوبغاړي و څنګه ټاکل شوی سمسور صاحب کتر چې تر ډېره پورې لوبډلې ته وګورو بهترینه لوبغاړي پکې ځای په ځای شوي دي. یو مثبت خبره خو دا ده چې موږ تیر ایمرجنګ لوبډلې هم کتلې وې چې تر ډېره پورې هغه زړو لوبغاړو ته پکې چانس ورکول کوي. ایمرجنګ څنګه له نومه د یادیږي ځوانانو لوبغاړو ته باید پکې چانس ورکول شي. همدغسې ځوانانو ته پکې چانس هم ورکول شوی دی. تر ډېره پورې هغه ځوانان دي چې چا په داخلي ټورنمنټونو کې که هغه شپږیزه وه که هغه نه مخکې کوم ټورنمنټونه شوي په هغو کې ځان ثابت کړی و پرفارمنس یې ورکړی و. نو که وګورو تر ډېره پورې دا څلوروي څومره هم لوبغاړي دغه شوي دي فکر کوم تر ډېره پورې وړ لوبغاړي پکې دغه شوي دي. د پرفارمنس په اساس باندې لوبغاړي پکې راغلي دي او بهترینه لوبډله اعلان شوې ده. کله کله جنرال صاحب داسې کېږي چې بعضې هېوادونه مونږ تاسو تیر کال یا تیر پړاو ایمرجنګ کپ هم وکتو چې پاکستانیان پکې داسې لوبغاړي وو چې ملي لوبې به یې کړې وې. یو شمېر ډېرې داسې لوبغاړي وو. بله خوا ته هندیان ډېر ځوان لوبغاړي وو. سمه ده هندیانو ماتې هم وخوړه ولې پلان داسې وي زما په نظر چې دې ته نه کتل کېږي چې زه دغه کپ حتمان وګټم. دلته بعضې خلک خپل لوبغاړي هم جوړوي او خپل لوبغاړي له همدغه ځایه مخکې تر وي. یعنی مونږ او تاسو هم که مخکیني وختونه وګورو کله به نور علي زدران زمونږ په ایمرجنګ لوبډله کې وو کله به سمیع الله شینوار وو کله به نور دغسې لوبغاړي وو. نو دا ځل ځوانان دي که مونږ دغلته لوبې نه هم ګټو که مونږ مثلا دغه کپ نه هم ګټو چې تر اوسه پورې مو په هغه پخوانیو لوبغاړو هم نه دی ګټلی چې پکې وو. نو کم از کم مونږ ښایي د دغې لوبډلې څخه دوه درې داسې لوبغاړي پیدا کړو چې مونږ ته په ملي لوبډله کې ګټور اوسېږي. سمسور صاحب ته پاکستان لوبډلې ته اشاره وکړه چې تر په ایمرجنګ لوبډله کې داسې لوبغاړي چې ملي لوبډله کې ته تر ډېره پورې د هغه ملک یا کرکټ کې هغه ټیلنټ پول ته کتل کېږي. هغوی سره نور هغه استعدادونه ځوان استعدادونه دومره موجود نه وي هغوی ته دومره چانسونه یا چانس نه ورکول شوي مخ ته راځي. افغانستان کې هم مخکې همدغسې و خو ماشاءالله باید اوس وایم چې دلته ځوان استعدادونه بیخي زیات دي او په دا وروستیو کې ډیرویو ته هم چانسونه برابر شوي دي په داخلي ټورنمنټونو کې. موږ په شپږیزه کې چې کله موږ له هغه سره خبرې کولې روشن ابي سنگ سره هغه دا خبره وکړه چې دلته د ځوانو استعدادونو کمای نشته ډیر زیات دغه دی او هغه له دغه شي نه ډیر امپرس و. دغه حالت ته د هند مثال ورکړو. په هند کې هم هلته چې کوم داخلي کرکټ چې دی څنګه سټرکچر لري هلته ځوان استعدادونه بیخي زیات دي. نو دوی دې ته ضرورت نه لري چې هغه لوبغاړي چې هم په ملي لوبډله کې لوبېږي هغوی ته بیا دلته چانس ورکړي. دوی کوشش کوي چې هغه دغه ځوانانو ته هغه په ایمرجنګ لوبډله کې چانس ورکړي او تر ډېره پورې دوی کوشش کوي چې دا ځوانان داسې سټپ بای سټپ مخ ته راولي. هغه د انټرنیشنل کرکټ اکسپوژر هم ورکړي په الف لو په نولس کلنو لوبډلو کې ولوبي غونه کم عمرو کې ولوبوي بیا ایمرجنګ ته راولي بیا الف لوبډلې ته راولي غونه وروسته بیا ملي لوبډلې ته راځي. نو دغه هغه شی اوس باید وایم دغه سکواډ چې کوم اعلان شوی دا څلورویشت کسیزه لوبډله چې اعلان شوې ده دا خپله یې دې ثابتوي چې دلته د ځوانو استعدادونو څومره زیات دي. او ښه خبره دا ده چې اکثره یعنی بیا هم داسې نمونه وو چې باید په دې لوبډله کې زیات شوي وای خو څلوروویشت اوس هم ډېر زیات دي. کرکټ بورډ هم نشي کولی چې ټولو لوبغاړو ځوانو لوبغاړو ته په یو وار باندې چانس ورکړي خو دا ښه خبره ده چې تر ډېره پورې دغسې ځوانان هم مخکې شوي دي. جنرال صاحب جالبه به وي ځکه دغه لوبغاړي ټول په شپږیزه کې ښه وځلېدل بهترینې لوبې وکړې. په همدغه سکواډ کې چې زه څومره په یاد لرم څلور اوپنران دي چې ټولې پکې بهترینې لوبې کړې څنګه به دوی د منځه څوک ټاکل کېږي او وروستي نوملاټ ته به لاره پیدا کړي ځکه څلوروویشت خو ټول څلور اړخیزه سیریز ته هم نشي لېږلی شکپ ته هم نشي لېږلی. حتمان به دوی پکې چاړ کوي او یو څه به رامخې ته کوي یو څه به پاتې کېږي. مخکې ته وویل چې رښتیا هم بعضې لوبغاړي داسې وو چې له هغې څخه محمد هارون کې وښیو موږ څلور پنځو لوبو کې موقع واخیستل شو ولې بیټنګ کې وکې نوبت ورغی. نو که دغسې یو کیمپ چې جوړېدو اصغر ته د هارون خبره وکړه اصغر اتل په نامه یو بل ځوان چې اوس په انټر کلب لوبو کې لګیا ده تقریبا څلور لوبې کلي دي او دوه سوه نه جګ اوریج لري تقریبا درې سلیزې وهلې دي په څلورو میچو کې. نو دغسې هغسته خو کرکټ بورډ ته هم
کله سخت شي سخت چې ټولو غاړو ته دغه کې اوس خدای چې کرکټ بورډ چې یو شی چې باید د کرکټ بورډ ته کریډیټ ورکول سي دغه ایمرجینګ لوب ډله د الف لوب ډله ته دغه ته ډیر پورې دی ډیر سفرونه جوړوي دا شی مخکې په کرکټ بورډ کې نه و اوس موږ ګورو چې څلور اړخیزه سیریز د بیا ایمرجینګ کپ دغه نه وروسته هم لوبې په پلان کې دي دا شی دی یعنی لوبې اوس دومره کمې لوبې نه لرو چې موږ وایو چې دا څلور کسیزه سکواډ ده نو یا یو یا دوه لوبې دي نو دې کې به کوم یو موږ امتحان کوو ښه ده یعنی دا ټول موږ کولی شو کیمپ کې اوس کیمپ روان دی په کیمپ کې هم هلته دوی سره کوم کوچنګ سټاف دی هلته هم دوی کتلی شي بل په ډومیسټک کې به دوی تاته پرفارمنس کوي کله چې هم د انټرنیشنل ایکسپوژر خبره راشي دوی خارج ته ځي نورو لوبډلو په خلاف لوبېږي هلته هم بیا د لوبغاړو هغه استعداد کتل کېږي دوی ګیم اویرنس کتل کېږي ښه ده مثبت خبره دا ده چې موږ په راتلونکي کې ډېرې لوبې لرو او تر ډېره پورې به دغه فکر کوم دغه ډېریو لوبغاړو ته به کافی چانس پلاس ورسې خپل استعداد ثابت کړي ځوانو لوبغاړو د شپږیزه کې رښتیا هم د کرکټ بورډ او قراوي کمیټې ته دا دنده ځکه سخته کړه چې ډېر زیات پکې ښه لوبېده یعنې داسې نه و چې اته نفره لسو پورې ښه ولوبېږي او دوی یو څو نور هم بیا پکې سینر راواچوي یا یو څو نور هم پکې راواچوي پنځلس شپاړس ته خبره ورسوي دلته دومره ځوان لوبغاړي ښه وځلېدل چې نور د کرکټ بورډ څخه هم سخته کړه ورته او دوی هم ټولو ته موقع ورکړه البته په کیمپ کې اوس نو کیمپ کې د یو چا په هغه باندې څنګه فیصله کېدلی شي مثلا شپږیزه کې ټول ښه ولوبېده ټولو ښې لوبې وکړي اوس کیمپ کې به څنګه معلومیږي چې دغه لوبغاړی شته نسبت دغه دپاره نسبت په دغه باندې ښه دی هلته به هم لوبې ورته برابرېږي تمرین کې روزن کې څنګه به ګورو سمسور صاحب که وګورو څلورویس دغه د لوبغاړي دي نو دوی کولی شي چې هلته هم پریکټس وکړي پریکټس نه وروسته د انټر سکواډ لوبې مو کې دواړه خپلو منځو کې یعنې دوه ټیمه کېدلی شي چې خپل منځ کې لوبې وکړي او داسې شی به کرکټ بورډ هم په پلان کې لوبې وکړي هغه نه وروسته چې په دغه کیمپ کې به د دوی فټنس ته هم کتل کېږي نورو اړخونو ته به هم کتل کېږي دغه د سکواډ په منځ کې چې کومې لوبې کېږي پریکټس ګیمونه کېږي هلته به هم پرفارمنس ته کتل کېږي دغه په اساس باندې به بیا دوی وروستی پنځلس کسیز یا شپاړس کسیز سکواډ اعلانوي هغه به بیا څلور اړخیز سیریز لپاره دغه کېږي زه بیا هم وایم چې لوبې ډېرې دي کېدلی شي چې کرکټ بورډ که دغه لوبغاړي ښه دغسې مدیریت کړي نو کېدلی شي لوبې موږ په آینده کې ډېر لوبې لرو له ټولو لوبغاړو څخه استفاده وکړو ټولو ته چانس برابر کړو بالکل جلال صاحب ما ته ښکاري دلته نو دې خلکو ته ډېر لوی فرصت دی ځکه شپږیزه کې او د کابل په میدان کې لوبې یو څه دي او کله چې ته بهر ځي موږ او تاسو ګورو کله ناکله حتی هغه لوبغاړي تر کابل میدانه محدود وي یوازې د دام نه وي چې مثلا تر افغانستانه محدود وي یوازې تر کابل میدانه محدود شي د کابل له میدانه چې یو باسي نور هغسې منډې نه شي کولی نو کندوز کې به ورته تمرین دوی به تمرین کوي لکه تا چې ویل هلته لوبې کېدلی شي بیا معلومیږي چې اوس یوازې دغه لوبغاړي همدلته ښه ځلیږي که نه هلته هم ښه ځلیږي له هغې ځای وروسته به ځي او په نړیواله کچه باندې هر څنګه چې وي ایمرجنګ لوبډلې موږ او تاسو دغه څلور اړخیز سیریز چې دی سریلانکا هم شته عمان هم دی فکر کوم هانګکانګ دی نو دا لوبډلې حتما هغه هانګکانګ او عمان دوی هغومره په ډېر اندازه پول لکه تا چې د لوبغاړو ویل هغه نه لري نو حتما دوی ورسره د ملي ټیم لوبغاړي هم یو ځای کوي او د سریلانکا ډومیسټک تک سړی ګوري حتما هغه ایمرجنګ لوبډله به ډېره پیاوړې لوبډله وي نو هلته به هم معلومیږي چې کوم لوبغاړی تر کوم اندازې پورې دی یوازې تر شپږیزې نه لږ مخته تک پکار دی ورته بالکل سمسور صاحب کا تاسو تیر ایمرجنګ کپ ته هم وګورئ فکر کوم هلته هم د نیپال پکې اصلي لوبډله وه او د یو ای د دوبۍ هم پکې اصلي لوبډله وه نو دغو ځوانانو ته ډېر ښه چانس دی چې دی خپل دغه دغه کې یو په داخل کې تا د کابل د لوبغالي دغه وکړه تر ډېره پورې هغه بیټنګ وکټه ده موږ په هغه کې وکتل په غازی امان الله خان لسټې لوبو کې وکتل کله چې په کندوز کې وو هلته پچ یعنی تر ډېره پورې بیټنګ پچ نه و بالارانو سره ډېره مرسته کوله ښه خبره دا ده چې دغه کیمپ په کندوز کې په لاره اچول شوی ده هلته به دوی پریکټیس وکړي او بل چې دی کله خارج ته ځي هلته صرف یعنی هغه دی مخالف لوبډلې دې ته هم نه ګوري چې دا څومره قوي ده یا ضعیفه ده یو خو هغه پرېشر وي چې ته
بلی لو بلی سر بل ملک سره لو بکیا بل غدی کنڈیشن هم ډیر فرق کوي چې زیوس په عمان کې لو بیګیا کا ایمرجنگ کپ هغه کې د سریلانکا کې د سریلانکا کنډیشن کې ته څنګه لوبي نو دا هغه ټول دغه دي چې تجربه دي چې دغه یو لوبغاړی جوړوي یعنی ته نشې کولای چې لوبغاړی کې همیش نو نسکلنی څخه یا کم ډایرکټ هغه ته راوړي دغه هغه سټپ بای سټپ ایکسپوژر ادا به ورکوي بیا یو لوبغاړی ته تیاری سي په انټرنیشنل لغو کې کرکټ بورډ په دې برخه کې ډیر ښه کار کړی دی خو یو شی ته چې زه غواړم چې اشاره وکړم تر ډیره پورې چې دی دغه د الف لوبډلې دی یا که د ایمرجنګ ځوانانو لوبډلې دی یا د نونسکلنو لوبډلې دی دوی ته چې کله هم سیریزونه تر ډیره پورې په ایشیایي کنډیشنو کې سیریزونه ورته برابر شي ښه خبره به دا وي چې دوی ته ساؤت افریقا کې کوم سیریز برابر شي په نیوزیلینډ کې برابر شي دا به دې لپاره ډېر کومک وکړي کې ځکه په آینده کې دا هغه لوبغاړي دی موږ د ملي لوبډلې ته راځي نو دغه تجربه به دې لپاره هغه وکړي موږ له په یاد دي چې موږ 19 کلنه لوبډله که د موږ الف لوبډله انګلینډ لاین سره ولوبېدل خو هغه په دوبۍ کې ولوبېدل ښه به دا وي چې دا په انګلینډ کې لوبېدلې وای هغه سیریز هم ښه سیریز و د ځوانانو لپاره ښه تجربه وه خو زه فکر کوم تر ډیرو پورې ګټه یې انګلینډ لاین ته ورسېدل چې هغه راغلو په ایشین کنډیشن کې په دوبۍ کې ولوبېدل نو کرکټ بورډ لپاره پکار ده چې په آسیا څخه یې باندې هم کوشش وکړي البته دوی لوبې ډېرې برابرې کړې دي خو په ایشین کنډیشن کې دي ساؤت افریقا ته دغه لوبډلې ولېږي الف لوبډله او ایمرجنګ لوبډله نیوزیلینډ ته ولېږي ویسټ انډیز ته ولېږي دغه لوبډلو ته ورسې نو دا به موږ د ځوان لوبغاړي لا هم په ښه کې او ملي لوبډلو ته به چمتو شي جلال صاحب استاد خبرو په دوام باندې ملي لوبډلې به د دغې هیوادونو مصروفه وي ولې الف لوبډلې دومره مصروفه نه دي موږ او تاسو ګورو چې سویلي افریقا الف لوبډله وخت نا وخت لوبې لري کله له زیمبابوې سره کله له یو بل ټیم سره ولې دومره ډېره مصروفه نه ده نیوزیلینډ نو کله چې د بورډونو سره دومره اړیکې ښې چې ملي لوبډله یې راځي په دغسې حالاتو کې چې بعضې لوبډلې او بعضې بورډونه ځان شاته کوي دوی راځي تاسو سره لوبې نو حتماً اړیکې ښې دي او کرکټ بورډ کولی شي چې هغوی ته قناعت ورکړي نو دا ستا خبره هم په کار ده چې دغسې یو څه وشي یو ته بل اشاره کوم چې دوه لوبغاړو نومونه زه اخلم چې یو درویش رسولي دی یو صدیق پاچا دی دا دواړه هغه لوبغاړي دي چې زما په نظر ورته ډېر زیات مهمه ده چې دوی خپل ځانونه نه یوازې په دغه کیمپ کې ثابت کړي تر څو پورې هغه وروستي نوملړ ته لاره پیدا کړي او له هغې وروسته یې په ایمرجنګ کې دومره ښې لوبې وکړي چې دوی ته په ملي لوبډله کې ځکه د دوی دا پوزیشنونه چې دي داسې دي چې موږ ملي لوبډله کې ورته تش لرو هلته او دلته ورته ضرورت محسوسیږي درویش په میډل کې که چېرته هم ښه ځلیږي نو باید راشي او ځان ثابت کړي په بهرنیو لوبو کې البته په ایمرجنګ کې ښه دغه راز صدیق پاچا چې د فینشنګ رول ته کوم په شپږیزه کې د خپل هم وویلي چې زه دغې رول ته آماده یم او دغه رول به مخې ته وړم نو که چیرې ټاکل کیږي په بهر کې دغسې ځان ثابتوي تا سره نور داسې نومونه شته چې هغوی باید ځانونه ښه ثابت کړي تر څو پورې نړیوال کرکټ ته راشي زبید اکبری یو هغه لوبغاړی دی چې ډېر ښه پرفارمنس یې وکړو په شپږیزه کې غنه مخکې پلی سټې لوبو کې ډېر ښه پرفارمنس وکړو درویش ته یاد کړو درویش لپاره دا پکار دی تر ډېره پورې چې درویش باندې بس کېږي او کوم پرفارمنس یې ده په ډومیسټک کې کړی هم ده تر ډېره پورې ښکاري چې ده په شل اوریزه لوبډله کې هم ځان ته ځای جوړ کړی ده خو اکثره د درویش د کوم مینهوالو هغوی یعنی دا غوښتل چې دی باید ډایرکټ ملي لوبډلې ته راشي موږ که وکړو د افغانستان په راتلونکي لوبو کې تر ډېره وخته پورې فکر نه کوم چې موږ شل اوریزه لوبې ولرو نو که ته راځې بیا د الف لوبډله کې هم نه لوبې په ایمرجنګ کې هم نه لوبې په ډایرکټ په ملي لوبډله کې غواړي تر هغه لپاره ښه ده چې دی په ایمرجنګ لوبډله کې ولوبېږي په الف لوبډله کې ولوبېږي کافي لوبې لري دی څنګه چې تا وویل چې په صرف په هم کنډیشن کې نه دي باندې هم ځان ثابت کړي نو د دې لپاره ډېر ښه چانس ده د زبید اکبري لپاره ډېر ښه چانس ده چې دغه راشي او پرفارمنس وکړي نور هم یعنی ښه ښه لوبغاړي شته په دغه لوبډله کې ډېر ښه ښه لوبغاړي ټاکل شوي جلال صاحب ستا خبره نیسم دلته یوه خبره د زبید په اړه کوم چې کله ناکله لوبغاړي داسې وي چې په نارمل لوبو کې ډېر ښه لوبه کوي خو کله چې د میچ فشار راځي د غټ میچ راځي نو په هغې کې ترېنه کار خرابېږي موږ تاسو زبید ولیدو وروستۍ درې نیمګونه چې د په شپږیزه کې وکړه درې وړه د دپاره په اصطلاح یو خو فاینل دوه نور ناکاوټ وو یعنی که هر یو بایللی وی دوی له هغه څخه پاتې کېده یو کې نه پوهېږم څو اتیا وکړه بلکې څلوېښت په شپاړسو وکړه که نه دېرش وکړه دې وروستي میچ کې هم همداسې یعنی او یو فاینل به ورسره د لیسټ هم ورغه کړو چې په کندوز کې کوم فاینل وشو هغې کې هم د سلیزه وله داسې معلومېږي لکه د غټو لوبغاړو لوبغاړی چې اوسېږي هغه
ډیر دغه د میچ فشار په ځان باندې نرولي. بعضې لوبغاړي دي چې وګوري چې میچ سخت دی، میچ غټه لوبه ده او زه باید پکې کارکردګي وکړم، دغه فشار د دې لامل کیږي چې دا ښه نه شکوي، ولې زه باید بشپړ ډول باندې بل ډول والبته تر څو تر دغه اوسه چې ما لوبې لیدلې. دا چې وروسته بیا څنګه کیږي دا جلا مسله ده. بالکل سمسور صاحب خوټوکو ته دې اشاره وکړه، زبیر رښتیا هم یعنی شپږیزه کسي وروستیو دریو لوبو کې درې سره لوبې دي لوبډلې لپاره ډېر مهمې او په درې سره لوبډلې کې د پرفارمنس وکړو. صدیق عقل دغه دوه لوبغاړي هغه لوبغاړي دي چې اوپننګ کې راوځي، خو یو شی چې زه به یعنی غواړم چې وی ګورم چې دوی دواړه په سپیننګ کنډیشن کې دي څنګه لوبه کوي. صدیق عقل کتا کله هم لیدلی دی په اوپننګ سپیل کې دي هغه بالر په خلاف چې هغه بال لیګم سوینګ کیږي خوري سټرګل کوي، او د کابل میدان داسې میدان نه ده چې هلته بال ته ډېره پورې پکې د فاسټ بالرانو پکې سوینګ سي کومه کوم یو څه د سپینرانو لپاره. نو دا به ښیي چې د سریلنکا کې چې هلته کدي ته دغسې کنډیشن پیدا سي چې د فاسټ بالرانو لپاره سوینګ موجود دي، نو هلته به دې اصلي امتحان هلته وي. نو هیله به همدا وي چې دی هلته هم ښه پرفارمنس وکړي. دغه هغه شی دی چې ما نوټ کړی سي، صدیق عقل هم یو څه سټرګل کوي، زبیر هم یو څه سټرګل کوي، خو دا به دې لپاره ښه امتحان وي. که چېرته دی دغه دغه امتحان کې کامیاب سي نو ملي لوبډله کې یو زیات تش لرو موږ په په شل اوریزو کې د یو بل اوپنر ځای چې دی د ابراهیم د قربس په خوا کې دغه ځوان لوبغاړو ته باید موقع ورکړل شي. خو یوازې شپږیزه نه، سټپ بای سټپ شپږیزه نه به راځي. کیمپ کیمپ نه وروستي نوملړ نوملړ نه څلور رخیزه سیریز بیا شیا کپ په دغه ټولو مرحلو نه کې یو څوک راتیریږي. زما په نظر باید هغه ځای ورته وساتل شي، ځکه چې بعضې لوبغاړي خصوصا حضرت که موږ تاسو ګورو همیشه هلته پاتې شوی دی، وخت نه وخت ورته ځای هم جوړ کړي، اوپننګ هم ورته مات کړي، ولې نتیجې موږ تاسو ګورو چې نشته. نو ولې دغسې یو ځوان باندې کار ونه شي چې هم راتلونکي لري، هم ښه شاټونه لري، هم د لویو لوبو لوبغاړو په هر صورت باندې جلال صاحب ښه سکواډ ټاکل شوی. بالکل ښه سکواډ ټول ښه لوبغاړي. کله کې بالرانو ته هم وګورو بالران څنګه ټاکل شي؟ که بالرانو ته وګورو بالران هم یعنی هغه لوبغاړي کې ټاکل شوي دي چې چپ شپږیزه کې په لیست ای لوبو کې ښه پرفارمنس وکړو. فرایدون موږ وکتل چې د پلیسټیک څنګه لوبې وکړي او دلته څنګه لوبې کوي. شپږیزه کې بلال سمی بشیر هغه دغه ده چې شپږیزه کې شاید وکټې دومره نه وي اخیستي، خو داسې کوم قد لري، کوم سپیډ باندې بال کوي، کوم لاین او لین باندې بال کوي، نو په آینده کې د افغانستان لپاره یو ښه فاسټ بالر کېدلی شي. سلیم صافی په ایمرجنګ لوبډله کې راغلی دی، که څه هم دی په شپږیزه کې ونه لوبېدل ټپي و، خو دی هغسې یو بالر ده په کوم سپیډ باندې سي دی بال کوي. افغانستان همیشه دغسې بالرانو ته ضرورت لري. که د بالران له اړخه وګورو یعنی ټول هغه ټاپ پرفارمران پکې راغلي دي. عرب ګل مومند که موږ وګورو هغه یو دغسې بالر ده، ځوان ډېر وړکی بالر ده، خو داسې په کوم واحد زدران څنګه مستری سپینر ده، یعنی نمونه بیخي زیات دي پکې. او ټول هغه لوبغاړي پکې یو ځای شوي دي چې په شپږیزه په ډومیسټک کې ښه لوبېدلي وو. که موږ ډومیسټک ته وګورو او الف لوبډلې ته وګورو، همیشه دا ویل کېږي چې الف لوبډله د ملي لوبډلې د ډومیسټک ترمنځ هغه پل ده. که څوک دلته ځلیږي هغه باید په الف لوبډله کې هم وځلیږي، بیا د دوی مخه څوک نشي نیولی. دا لوبغاړي ټول دلته ځلیدلي دي، یوازینی دغه چې لري په الف یا په ایمرجنګ لوبډله کې که دوی وځلیږي نو مخته به راځي. جلال صاحب موږ چې څومره هلته کاته د دې ځوانانو فټنس هم ډېر برابر و، ډېر جوړ و، او ډېر کوشش کوو چې خپل فټنس وساتي. نو موږ تاسو به هیله لرو چې خپل فټنس ته پام وکړي، ځکه فټنس هغه څه دی چې نن سبا یو پروفیشنل کرکټر ته ضرور دی او حتمی دی، او په دې باندې دا ځوانان باید ډېر زیات پوه شي او ډېر زیات کوشش پکې وي. سینه چې خېټې غټې وي او یو بال چې پرې ورځي هلته به یوه منډه کېږي، دوی نه به دوه کېږي. دغه مسایل باید ډېر سیریس وي او ډېر جدي وي. موږ تاسو ګورو چې ځوانان په خپل فټنس کار کوي، هغوی چې نه دی کړی تر اوسه پورې، هیله مو دا ده چې هغوی هم خپل فټنس جوړ کړي. هغه لوبغاړي چې له شپږیز څخه په همدغې بانه باندې پاتې شول، نو هیله به مو دا وي چې فټنس باندې هم جوړ شي، کیمپ کې هم ښه وځلیږي، او بیا وروسته په نړیوال کرکټ کې هم ښه وګورو. بالکل سمسور صاحب، هیله به همدا وي چې له هر اړخه دې ښه وځلیږي. په دغه شپږیزه کې موږ ولیدل چې د ځوانانو فټنس څنګه و، اگر چې د شپږیزې لوبو کې وقفې دومره نه وي، د ورځې به دوه لوبې وي، بیا به سبیا دوه ورځې هغه د ټولو لوبغاړو لپاره یعنی هغه د ریسټ کولو دومره وخت نه و، خو د هغو باوجود هم موږ ځینې فاسټ بالران درلودلی سي.
بار بار ولو بيدلو بدون دی وقفه نه ولو بيدلو نه دا ټول هغه څه ثابتوي چې دی خو فټنس لري او کوشش باید دا وکړي چې کله ملي لوبډل یا الف لوبډل ته ځان رسیږي هم دا فټنس هم دا څه وساتي. مننه جلال صاحب. نو درنو لیدونکو په ایمرجنګ لوبغاړو باندې مو بحث درلوده، تر بیا مو په لویه لاس پورو.